بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست په دې درس کې مونږ په دې خبرې کړې وې چې تاسو څنګه کولای شئ د یوټیوب څخه خپل د خوخي سنگل یا یو دوا درې ویډیوګانې بغیر د کوم سافټویر څخه ډاونلوډ کړئ نن غواړم په دې تاسو سره خبرې وکم چې څنګه کولای شئ تاسو د یوټیوب څخه خپل د خوخي پلی لیست ډاونلوډ کړئ پلی لیست نه مطلب دا دی چې ما فرض مثال د یو پروګرام په باره کې ویډیوګانې جوړ کړې دي فرض مثال اکسل فنکشن فارمولاس په نوم باندې ما یو ریکارډ کړی دی او د هغه دپاره ما په خپل چینل کې په یوټیوب کې یو پلی لیست جوړ کړی دی مکمل دغه الف نه یو پر ټول کورس مې هلته اپلوډ کړی دی نو اوس که چیرې یو یو دانه ویډیو څوک ډاونلوډوي نو دا خو سړی ډېر ستړی کوي او وخت زیات ځای کیږي نو یو دي دا دوستان غواړي په دې خاطر باندې چې وخت ضایع نه شي دا مکمل پلی لیست چې دی دا مکمل کورس چې دی دا مکمل ډاونلوډ کړي ځان ته بغیر د کوم سافټویر نه نو نن زه غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکړم یا په دې باندې کار وکړم چې څنګه تاسو کولی شئ د یوټیوب څخه خپل د خوښې مکمل پلی لیست بغیر د کوم سافټویر څخه ډاونلوډ کړئ دې دپاره زه بیا راځم ګوګل کروم خلاصوم ګوګل کروم کې تاسو ګورئ چې ما بیا یوټیوب تیار خلاص کړی دی په دغه ځای کې په دې سرچ کې زه لیکم ایچ ټی ایم ایل یا ایچ ټی ایم ایل لرننګ او دغه نه وروسته په سرچ باندې کلیک کوم چې کله ما په سرچ باندې کلیک وکړو لکه پخوا غونې ماته بیا د یوټیوب چې دی د ایچ ټی ایم ایل په باره کې مختلف ویډیوګانې راوړې دي او په دې ویډیوګانو کې بعضې چې تاسو ګورئ دا پلی لیست دي دا چې ګورئ دا یو مکمل پلی لیست دی په نوم د لرن ایچ ټی ایم ایل ان عربک او په همدې شکل باندې دا چې ګورئ ایچ ټی ایم ایل ټیوټوریل فور بیګینر دا هم ما سره یو مکمل پلی لیست دی نو فرض مثال زه غواړم چې دغه مکمل یو پلی لیست دی دا ډاونلوډ کوم ځان ته نو تاسو بس چلو کې په دغه پلی لیست باندې به مکمل کلیک وکړئ چې تاسو کله په دې پلی لیست باندې کلیک وکړو دا پلی لیست ما ته تاسو وګورئ دلته خلاص شو د نن وروسته تاسو چې کله دا پلی لیست خلاص کړه دغه نن وروسته به تاسو په دغه د پلی لیست په دې نوم باندې کلیک وکړئ تر څو چې د دې پلی لیست ادرس دلته ماته راشي اوس ماته فعلاً د دې اولې ویډیو ادرس دلته راغلی دی ماته تنا ویډیو نه ده پکار زه غواړم مکمل پلی لیست ډاونلوډ کوم دې دپاره بس چلو کوي دغه پلی لیست نوم باندې به کلیک وکړئ ایچ ټی ایم ایل ټیوټوریل فور بیګینرس په دې باندې به کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو اوس دغه ادرس چې تاسو ګورئ دا د مکمل دغه پلی لیست یعنې دغه د یو نه نیولې تر دېرش تنې ویډیوګانې دي پلی لیست کې مونږ سره دی ګورئ تاسو دلته ماته معلومات راکوي دغه مکمل پلی لیست ادرس چې دی دا دی تاسو بس چلو کوئ په دې پلی لیست باندې به رایټ کلیک وکړئ دا ادرس پرې کاپی کوئ کله چې تاسو دا ادرس کاپی کړو بیا به لاړ شئ نوی ټپ به واخلئ او په دې نیو ټپ کې که تاسو پام کړئ مخکې ویډیو کې ما یو ویب سایټ خلاص کړ په نوم د یوټیوب ملټي ډاونلوډر ډاٹ کام په نوم باندې هغه ویب سایټ زه بیا خلاصوم یوټیوب ملټي ډاونلوډر ډاٹ کام او دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم چې کله تاسو انټر باندې کلیک وکړو مخکې ویډیو کې مونږ په سنگل لینک باندې کلیک کړو اوس څه کوم زه چون اوس غواړم مکمل پلی لیست ډاونلوډ کوم نو دې لپاره زه څه کوم په پلی لیست باندې کلیک کوم چې کله تاسو په پلی لیست باندې کلیک هماغه صفحه خلاصیږي خو دلته دا لینک چې دی دا پیسټ لینک چې ویلي دا دلته باید مونږ د پلی لیست لینک واچو چې دا دلې ځینې مونږ کاپی کړو تاسو بس چلو کلته به رایټ کلیک کړئ او دغه نه وروسته به پیسټ باندې کلیک وکړئ چې کله پیسټ باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ هغه پلی لیست کې چې څومره ویډیوګانې مونږ سره دي که یوه دانه وي که دوه دانه وي که دېرش دانه وي هر څومره ویډیوګانې چې هغه مکمل دغه ویب سایټ د یوټیوب څخه ریټریف کوي مونږ ته دا دې تاسو وکته چې مکمل هغه ویډیوګانې دغه پلی لیست څخه مونږ ته ریټریف کړئ او دلته یې مونږ ته راوستلې او دغه ویډیو فارمیټ یې مونږ ته ایم پی فور اوه سوه شل پکسل هغه سی دا ولې ځکه چې دلته مونږ دغه فارمیټ انتخاب کړی دی ځینې تاسو په آسانۍ سره کولی شئ چې فارمیټونه هم بدل کړئ مثلا ټیټ فارمیټ غواړئ ایچ ډی فارمیټ غواړئ کم فارمیټ تاسو خوښوئ نو چې کله تاسو فارمیټ انتخاب کړو دغه نه وروسته ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ یا خپل ډایرک لینک چې تاسو کله پیسټ کړئ هغه مکمل ویډیوګانې چې څومره دي هغه دلته مونږ ته راوړي نو تاسو اوس دغه نه وروسته یو یو ویډیو باندې به کلیک وکړئ هغه ویډیو مکمل دلته ډاونلوډ کې غورځیږي او یو دانه ویډیو مونږ ته څه کېږي ډاونلوډ کېږي تاسو وګورئ دې باندې زه کلیک کوم دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړو هغه ویډیو ډاونلوډ شروع شو بیا راځم په دویم باندې کلیک کوم دویم ویډیو ډاونلوډ هم شروع کېږي په دریم باندې کلیک کوم دریم ویډیو هم شروع کېږي په همدې شکل زه دغه نه وروسته په څلورم باندې پنځم باندې شپږم باندې همداسې نور ویډیوګانو باندې هم
کلیک کوم دا چې انټرنیټ لږ زره ضعیفه دی نو په دې خاطر باندې لږ زره وخت نیسي نو دا دوستانو د یوټیوب چینل څخه د خپل د خوخي مکمل پلی لیست ډاونلوډولو طریقه بغیر د کوم سافټویر نه استاد وګوره چې څومره زمونږ کار راحت او اسانه شو دا چې مونږ به هر یو ویډیو لینک جدا جدا غسل او هغه بدل د سنگل لینک تر ټولو هغه عمل ته پیسټ کولا او داغه نو سبم ډاونلوډ کول خو ډیر وخت دانیسی نو خه خبردار شي تاسو مکمل پلی لیست اډرس کاپی کی او دلته پیسټ کی او هر یو ویډیو چې تاسو خوخي په ماغه باندې کلیک کوی هغه ویډیو په یو کلیک سره سګیږي زمونږ کمپیوټر ته ډاونلوډ کیږي نو دا مونږ سره دوستانو د نن ورځې درس